السلام علیکم مرګرو د مولانا حلیم سید هاشمی صاحب یو بل ښایسته بیان مې ته راوړی دی. ګورئ مولانا حلیم سید هاشمی صاحب دغه بیان واورئ او مخکې ورسره شیر کړئ. ځکه دا بخیل سړی چې دی که نه دی د بچو دپاره زیاتوي، ډېره چا دپاره زیاتوي؟ د بچو دپاره. او سخي سړی د څه دپاره زیاتوي؟ د خپل قبر دپاره. سخي سړی ځان د قبر دپاره زیاتوي او بخیل سړی صرف د بچو دپاره زیاتوي. دیو جن یو صحابي راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل وی دا الله پاک پیغمبر د مرګ د نوم را باندې ډیر بد لګي، د مرګ د نوم را باندې ډیر بدو په مونږ تاسو خوګ لګي نه سور بد په خلکو لګي. هغه صحابي راغی د الله پاک پیغمبر څوک چې راته د مرګ نوم اخلي نو بس یریږم نو ډیر بد را باندې دا نوم لګي. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل لکه پیسې بدر سره ډیری، هلکه سره سره ډیری پیسې به در سره ډېري او د الله پاک پیغمبر مال خو را سره ډېر دی، پیسې را سره شته دی. نو نبی علیه صلات وسلام ورته وفرمایل وی د مرګ دا نوم در باندې ځکه بد لګي چې ستا سره فکر دی چې دا پیسې خو به رانه وروستو پاتې کېږي. نو دې پیسو نه ورکه ځان له مخې ته ولېږه، دا پیسې دې قبر ته ولېږه، نو بیا به د قبر طرف ته شوق پیدا شي، ځکه مال به دې مخې ته لاړ شي که نه. مال چې تا آخرت ته ولېږو نو بیا به د آخرت ته شوق پیدا شي. نو کم سړی چې بخیل وي، بخیل علماء لیکلي وي د ده مرګ هم ډېر په سختۍ سره، د ده ځانکدن ډېر په سختۍ سره د بخیل سړي، د ده ځانکدن پال اسانه سا د ده نه وځي د بخیل سړي نه. دا ولې؟ ځکه ده خو مال پرېښیي نو دی په ځانکدن کې هم د هغه سوچونه د مال کوي، په ځانکدن کې هم د ده فکر د مال وي، نو د ده ځانکدن هم سخي وي. او سخی سړی چې نو د ځان نه مخکې قبر تیار کړی دی، مخکې ځان له مال لیږلی دی، نو د دې وجې نه دی بیا د ده ځانکدن په اسانتیا سره د قبر په ځانکدن کې دته بیا سختي نه وي. نو بخل دا ډېر بد څیز دی، سخا دا د انسان آخرت تیاروي. حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای سخی سړی چې دی که نه، سخی سړی قریب من الله دی، الله ته نږدې دی، قریب من الجنه دی، جنت ته نږدې دی، قریب من الناس دی، خلکو ته هم نږدې دی، وبعید من النار او دی د جهنم نه لرې دی. سخی سړی الله ته نږدې دی، جنت ته نږدې دی، خلکو ته نږدې دی، ځکه سخی سړی دار چا خوښي که نه، خلکو تم زړونو ته نږدې دی. وبعید من النار او د اور نه ډېر زیات لرې دی، د اور نه څه دی؟ لرې دی. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی البخیل بعید من الله، بخیل سړی د الله نه لرې دی. وبعید من الجنه دی د جنت نه هم ډېر لرې دی. وبعید من الناس د خلکو نه هم دی ډېر لرې دی، ځکه د بخیل نه دار سړي نفرت کېږي، مړه ته کې څه د خیر نشته، ده په جیب باندې خوار ټیم لړم ناست دی، د نه څه جدا کوي، دا خو شنه ګټه ده، دا خو شنه ګټه ده، د نه څه جدا کېږي، دا بخیل سړی دی. حتی تر دې پورې چې د هغې زامنو د هغې ښځې هم بدې شي، پیسې دي جیب ورسره ډک دی، خو موږ ته ترې روپۍ په سترګو ښیي نه، نو په کور کې د هغې ښځې هم بدې شي او د هغې بچو هم بدې شي. نو بعید من الناس دی د خلکو نه ډېر لرې دی. او وقریب من النار او اور د جهنم ته څه دی؟ نږدې دی، نږدې اور د جهنم ته نږدې دی بخیل سړي. ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای دا سخا او دا بخل چې دی که نه دا دوه ونې دي، ونې. نو د سخا دا ونه په جنت کې ولاړه ده او دا بخل دا ونه په جهنم کې ولاړه ده، او د دې څانګې دنیا ته راخورې شوي دي. نو کم سړی چې سخا کوي که نه نو د جنت د دې ونې دا څانګې نیولې دي، د جنت د ونې څانګې نیولې دي، نو دی به په دې څانګو باندې چېرته رسي؟ جنت ته. او بخیل سړی چې دی د جهنم د ونې هغه څانګې نیولې دي، نو دکې څانګو سره به دی په جهنم کې غورځېږي. نو مال دې سره به دومره مینه نه پیدا کوي، دې سره به محبت نه پیدا کوي.